افغانستان د آبادۍ په لور ملګرو موږ د افغانستان اوسنی وضعیت ګورو او تحلیلوو چې ډیر بد وضعیت روان ده. امنیتي مشکلات تر خپل حد رسیدلي دي. انتخاباتو پایلې نه دی معلوم. ملګرو دا ټول د همسایه‌و د کفارو دسیسې دي چې دوی نه غواړي یو قوي مرکزي حکومت جوړ شي. وزیران مو سرپرستان دي، رئیسان همداسې، حتی ولسمشر دقیق نه دی معلوم. نو د دې وضعیت به مونږ څه ووایو؟ ملګرو په هر صورت یو ډیر ښه او زبردست خبر هم لرو. د اشرف غني یوازینۍ هیله دا ده چې یو په خپل ځان بسیا افغانستان ولرو او له محتاجۍ خلاص کړي. ملګرو اشرف غني هم دې کار ته ډیر زیات خوشحاله او خوشبینه ده. راځئ چې راپور وګورو چې دا ښه خبر څه ده. درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو بخیر. داسې ښکاري چې افغانستان اوس د کرنې او مالدارۍ په برخه کې ورو ورو د ځان بساینې پر لور روان دی. په دغه برخه کې د دولت ترڅنګ د خصوصي سکتور هڅې د پام وړ دي. تازه په ننګرهار کې د چرګوړو د تولید یوې فابریکې پر فعالیت پیل وکړ چې د دې فابریکې د فعالیت په پیلېدو سره به له پاکستان څخه د چرګوړو په وارداتو کې 60% کموالی راشي. د مسؤلینو په خبره دا فابریکه هره میاشت د 600,000 چرګوړو د تولید ظرفیت لري چې له مخې به په کور دننه د چرګوړو تولید پراختیا پیدا کړي. د فابریکې مسؤلین ژمنه کوي چې د حکومت د همکارۍ په نتیجه کې به په کور دننه د چرګانو روزنې لپاره ډېرې هڅې وکړي. د حبیب حسام په نوم د دې فابریکې مشر د فابریکې د پرانیستې پر مهال وویل تر پخوا په کور دننه د چرګانو د روزنې برخې ته پام ډېر شوی او دغه ډول هڅې کولی شي له پاکستان څخه د چرګوړو په وارداتو کې د پام وړ کموالی راولي. حسام زیاتوي که څه هم د حکومت د خصوصي سکتور د پیاوړتیا لپاره پروګرامونه لري او ځینې عملي شوي هم دي، خو نیوکه یې دا ده چې د حکومت په دننه کې ځینې کړۍ شته چې د سوداګرو پر وړاندې خنډونه جوړوي. د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ رئیس ضمیر بهسودي د دې فابریکې د پرانیستې پر مهال رسنیو ته وویل هڅې روانې کړي دي څو د چرګانو د تولید او روزنې په برخه کې خصوصي سکتور ته ډېرې اسانتیاوې برابره کړي چې په دې ډول په دې د چرګانو په بیو کې هم کموالی راشي او د اقتصادي ودې لپاره به خورا ګټور تمام شي. د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ رئیس دغه راز وویل دی نوې فابریکې په جوړښت سره به د چرګوړو په وارداتو کې 60% کموالی راشي. نوموړي همدا راز وویل چې په هیواد په کچه د تولید او صنعت په برخه کې پانګونه کولی شي چې د نورو هیوادونو او په ځانګړي ډول د ګاونډي هیواد پاکستان د بې کیفیته توکو څخه مخنیوی وکړي. افغانستان دمګړی د نورو وارداتو ترڅنګ یوه لویه برخه چرګان او هګۍ له پاکستان څخه واردوي چې د سوداګرو په وینا د حکومت د همکارۍ په پایله کې به خصوصي سکتور خپله هڅې لا چټکې کړي. په ورته وخت کې د ننګرهار یو شمېر اوسیدونکي وایي دا ډول فابریکې کولی شي چې د کاري زمینو برابرولو په ځان بساینې او د چرګانو د فارمونو په تقویه کې اساسي رول ولوبوي. د چرګانو روزنه کې څه هم له پخوا زیاته شوې خو د پلور کموالی سوداګر لویه ستونزه ګڼي او غوښتنه کوي چې د بازار پیاوړتیا لپاره د حکومت ورسره همکاري وکړي. په ننګرهار ولایت کې دمګړی د چرګوړو تولید څو کارخانې په فعالیت بوختې دي چې ګڼو هیوادوالو ته د کاري زمینې د مساعدولو ترڅنګ د هیواد په ځانګړې توګه د ننګرهار ولایت اقتصاد ته ډیره ګټه رسولې ده. درنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې له ورته تازه مهم او لنډې پیښې څخه ځان ژر تر ژره خبر کړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ.